تتریاباجی تخیل سیما کے سیکیورٹی فورسز دا گورنمنٹ پرائمری اسکول ایلم دا ٹول دا پارا تر کمپین لاندې د ترمیم او بحالی کار مکمل کړي او د تعلیمی فعالیتونو د پاره پرانیسته د جنوبی وزیرستان سکاوټس کمانډر وانا او چاپیریال د مشرانو سره ملاقات کړي. سکولونو نه بهر ماشومان سکولونو کې داخلولو لپاره د خاصو اقداماتو په اړه خبرې اترې کړي. د چترال سکاوټس کمانډر په مشرۍ کې د پوځي چارواکو پولیسو او نورو قانون نافذونکو ادارو افسرانو په ګډون یوه غونډه کې چترال کې د امن او استحکام برقرار ساتلو په اړه مشاورت شوی. د سپینوام تحصیل د کاکا زیارت پسیما کې د مدیخیل زرګری او اطمانخیل قبیلو مشرانو سره ځایي کمانډر په جرګه کې د سولې او ثبات په اړه په مؤثرو اقداماتو خبرې اترې کړي. د لال قلعه میدان تحصیل وینګ کمانډر د کلال ډیری د ځوانانو سره په ملاقات کې پسیما کې د ورزشي فعالیتونو د ودې مؤثرو اقداماتو په اړه خبرې اترې کړي. په ګاڼه هیبت خیل کې د امنیتي ځواکونو لخوا د قرآن کریم حفظ او تلاوت سیالۍ کې د سیمې ګڼ شمېر زده کوونکو په فعاله توګه برخه اخیستې. د غونډې په پای کې به زده کوونکو کې انعامونه ویشل شوي.